ملګرو د یوټیوب یو نیو فیچر په انالیټکس کې اډ کوي چې په هغې په مدد سره تاسو ته یوټیوب ښایي چې ستاسو ویورز کم قسمه ویډیو په یوټیوب باندې سرچ کوي، کم قسمه ویډیو په یوټیوب باندې ګوري او کم داسې ټاپک دی چې په یوټیوب باندې ستاسو ویوز یې ډېر زیات خوښوي. نو ملګرو که هغه ټاپک تاسو په خپل د چینل اپلوډ کوئ، هغه کنټینټ جوړ کوئ او د خپل چینل یې اپلوډ کوئ، نو ډېر افکورس چې ستاسو ویوز به هم سیوا کېږي او ستاسو سبسکرایبر به هم سیوا کېږي. ملګرو مخکې په انالیټکس کې دغه اپشن نه و، اوس په یوټیوب په انالیټکس کې د سرچ اپشن اډ کوي، د سرچ اپشن چې مطلب په هغې کې به تاسو ته ښایي چې یار ستاسو ویورز کم قسمه ویډیو خوښوي. نو ګورئ سرچ، ګوره په سرچ کې اولنی اپشن یې ورکړی دی یور ویور سرچز، چې مطلب ستاسو ویورز څه ګوري، کم قسمه ویډیوز ګوري. په دې کې لاندې که تاسو وګورئ دې اپشن ګوره په دې اپشن کې به تاسو ته درکړي څه ټاپک څه کیورډ دی چې په دې باندې تاسو ویډیو جوړه کړئ او په هغې کې به بیا تاسو ته لیکلي چې د دې رینګ دومره های دی یا میډیم دی یا لو دی. نو تاسو پکار دی چې په هغه ټاپک باندې بیا ویډیو جوړې کړئ او تاسو ته به دا هم شو کېږي دغه ځای کې چې د دې ټاپک د دې کیورډ نه تاسو ته دومره ویوز هم راغلي دي. دلته دویم اپشن تاسو د سرچز اکراس یوټیوب، مطلب چې ویورز چې ستاسو د کنټینټ نه علاوه نورې کوم ویډیو خوښوي، مطلب تاسو هغه ویډیو هم جوړې کړئ په خپل چینل باندې اپلوډ کړئ چې مطلب تاسو ویوز یا نور ویوز راشي ستاسو په چینل باندې او ستاسو چینل گروینګ شي. دا نیو چې کوم فیچر اډ کوي سرچ، دا خو زما ډېر خوښ شو. ملګرو دې په مدد سره به تاسو خپل چینل گروینګ کولی شئ. تاسو به کتای شئ چې تاسو ویوز کم قسمه ویډیو ګوري، کم قسمه ویډیو کې مطلب هغه خوښوي. ملګرو که ویډیو مو خوښ شوي نو پلیز ویډیو لایک، شیر او چینل سبسکرایب.